نه چې دی نو کوز غاړي هغه کانټیننټل هوټل دی چې دا یو غشی چې دی د بر روډ. السلام علیکم، سمی خان یم او دا وخت چې دی نو زه په بشام کې ولاړ یم. نو بشام چې دی دا د ضلع شنګلې یو غټ ښار دی، یو ستر ښار دی او ضلعې د لرې لرې علاقو نه هم خلک دلته راځي د کاروبار په غرض. او دا چې دی نو دا په شاهرای قراقرم باندې واقع یو ښار دی او دا پنجاب او خیبر پختونخوا چې دی نو د ګلګت بلتستان او په مخې سره د چاینا علاقو سره میلاوي. تجارتي لیول منی بشام چې دی نو ډېر اهم مرکز دی او شام بازار چې دی دا زموږ په جنوبي ایشیا کې یو داسې بازار دی چې دا 24 غنټې کولاوي، ځکه چې دلته مسافر چې دی نو هغه ګلګت بلتستان او د چاینا رخ چې دی نو هغه په دې سایډ باندې کوي. نو دا بشام ورته یو جنکشن پوینټ دی، دلته ثابت شپه چې دی نو هوټلې کولاوي. اوس راځئ تاسو ته د بشام یو راوند در کومه چې که تاسو څوک راځئ نو تاسو ته به اندازه چې دلته به مونږ څنګه پاتې کېږو، څه خوراکونه به میلاویږي او څه حساب دی دلته. نو راځئ ما سره ګورئ. چکشانله کې داسې یو ځای دی چې د ټولو نه معیاري او ښه او د دریو ډسټرکو د زموږ بلکې ښار به ورته وویل او خلک یې هم ښه دی او دې ځای کې هر قسمه مطلب موږ ته شیزونه اویلیبل دي. دا دوستانو دا وخت موږ د بشام بازار په اخر سر کې ولاړ یو. دا روډ چې مخې ته ورغلی دی نو دا مخې ته شنګ، میرا، تاکوټ، دندۍ او دې علاقو ته ورغلی دی. مخې ته بیا اکتاباد او اسلام آباد او دې علاقو پورې په دې سایډ باندې دا ګاډي ورځي. بازار اخر سر ته چې دی نو ټول ټیکنیکل خلک تقریبا پاتې کېږي. سلنډرو دکان شو، دا د موټر سایکل والا جوړولو والا خلک چې دی نو دا دې سایډ ته زیات دي او دې کې چې دی نو تقریبا ډېر شي بینکونه دي. مخ دلته نیشنل بینک دی او دې کې ورسره میزان بینک دی. نو دلته ATM وغیره او دا چیزونه چې دي نو دا اویلیبل دي او دې سایډ ته سرکاري آبادیانې هم دي. دا مخامخ چې دی نو دا د بشام تحصیل دی او دلته د چرګانو وغیره دا بزنس هم روانې دي او مخې ته چې دی نو بیا د بشام بازار شروع کېږي. نو راځئ نن زموږ چکر په بازار کې ځو. څنګه چللی خیر؟ دا وخت پکې موږ خپل تره سره میلاو شو سیچو صاحب سره. نو خپل په دې پروګرام کې دوی ته هم په خیر راغلی وایم. ماشاءالله 24 غنټې کولاوي دا خو تاسو ته په خپل خطر دا په کنډې کې د بازار چې د 24 غنټې کولاوي په دې باندې فاضل او د دنیا د پاکستان او د بهر ملکونو خلک راځي او بشام به خسته او خلک یې مخده لاړه مدرنه. نو دلته به تاسو ته ښایسته سوپر سټور هم میلاویږي. دلته تاسو ته د ضرورت مطابق چې دی نو هر څیز میلاویږي. نیشنل او ملټي نیشنل پروډکټس چې دي نو هغه دلته میلاویږي. دې سایډ ته تاسو کتی شئ د ټیکنیکل څیزونو دکانونه دي. پکې چې دی نو موږ سره د نینو والا او مونګپلو والا دی او چې دی نو ډېر ښایسته کوټونه میلاویږي. دا تاسو کتی شئ دا وګورئ. خلک د لرې لرې نه د دې بهي خواله راځي او دنه دا کوټونه ووټونه وړي. ډېر هلکه فټ دی فټ داسې هوټلې دي چې دلته په لږ قیمت باندې تاسو ته کمرې میلاویدی شي. نه څوک وایي چې زه په لږو پیسو پاتې کېږم نو د هغو دپاره دا قسمه هوټلې چې دي نو دا هم په بشام کې شته. دا خوا کې ګاونډ کې ورسره دا بل هوټل دی دا وګورئ. نو دلته هر قسمه سهولت چې دی د مسافرو دپاره شته او ورځ شپه شته دی. پکې دا ورکشاپونه دي دنده که ګاډی ماډی چاته خراب شي نو په بشام بازار کې غټ کافي ورکشاپونه هم شته دی. دا پکې د بازار په منځ کې حبیب میټرو بینک دی او پاس دا پلازا هم ډېره ښایسته راوړې ده او دې خوا ته د بشام د بازار نور مناظر مو تاسو ته وښیو. دا وخت موږ بشام کانټیننټل هوټل کې ولاړ یو. نو دا د مسافرو دپاره دلته ډېره ښایسته استوګنه ده او دا ډېر VIP هوټل دی. راځئ تاسو ته یو نظر دا کانټیننټل هوټل دی، ډېر VIP هوټل دی. راځئ تاسو ته موږ دا لږ شانې ښایو. دا تاسو کتی شئ د هوټل دنده انټیریر تاسو کتی شئ وګورئ. دا دلته ډېرې مزیدارې کمرې جوړې دي او دا ډېر VIP هوټل دی. نو دلته هغه خلک پاتې کېدی شي چې هغه پیسې والا خلک وي. نو دا وګورئ ډېر ښایسته یې جوړ کړی هم دی، ډېر مزیدار VIP جوړ کړی دی. بلکل سکون دی، پکې شور پکې نشته. تاسو پکې وګورئ دا پاس چت دی
دا هم ډېر ښایسته جوړ دی. دلته هم ډېرې مزیدارې کمرې جوړې دي. نو دا پکې موږ سره بشام کانټیننټل هوټل دی. دا پکې د خوراک او د منځه دپاره ځای جوړ دی وینئ، او دا یې بهر اوپن ایریا دی. تاسو لیدی شئ چې پرایویټ بشام میډیکل کمپلیکس دی او دا پکې یو ډېر مزیدار غټ سوپر سټور دی. پکې مشهور کویټه کیفې ده چې دا 24 ګنټې کولا وي او د دې ډېر مزیدار چای دی. خوراکونه هم سره مزیدار میلاویږي. पराठों के आलू पराठा, कीमा पराठा, चिकन पराठा, चीज़ पराठा, पिज़्ज़ा पराठा, लच्छो वाला पराठा, अंडा आमलेट, हाफ फ्राई, फुल फ्राई, खाना की सर मटन कढ़ाई, चिकन कढ़ाई, हंडी या आगे की तैयार जमंग सर मीठे भी चिकन दम पोख, मटन दम पोख, दलमाश, चना, सब्जी, फ्राई गोश्त, कीमा, काबली पुलाव. دا مشهور کویټه کیفې ده د بشامو. نو دلته تاسو ته هر څیز میلایدی شي. دا هم ډېره ښایسته جوړه ده وګورئ. دا پکې مشهور ډي اس پي مارکیټ دی د بشامو. دلته تاسو لیدی شئ ټول د هارډویر سامانونه میلایږي. دا ټول د هارډویر او د سینیټري دکانونه دي. دا وګورئ دې کې انګیټۍ وغیره دا هم میلاویږي. بشام بازار کې خپل خواږه یاران میلاو شي. نو مې راځئ چې موږ خپل په پروګرام کې شامل کړو. او دا چې دا پکې د میانو ځای دی وګورئ. په ګرمیانو کې دلته جوس ترخیږي. دا مشهور باړه مارکیټ دی. دا ټول د کپړې مارکیټ دی. دا وګورئ چې ښکلې ښکلې کپړې تاسو ته میلاویږي. پکې د موبایل ډېر زبردست مارکیټ دی. تاسو دا پکې د موبایل ښایسته مارکیټ دی. دا اوس د بشام بازار منځ دی. دلته تاسو ګورئ دا ښایسته ښایسته د ګارمنټس وغیره دکانونه دي. مخامخ دا پکې مشهور پیسو پمپ دی د بشامو د بازار کوستر ته دا راځي. دا بانګیان او چرګان خرڅېږي. سایډ ته دا د ارتباط اډه ده د منصیري او د ملک نورو برخو ته د دې نه ګاډي میلاویږي. پکې خیبر بینک هم دی دې کې. پکې مختلف د ګارمنټس دکانونه دي. دلته ډېرې ښه جیکټې میکټې میلاویږي. دا د ټیلینار فرنچایز دی او خواته سره بینک الفلاح هم دی. او السلام علیکم. دا پکې نور د پیزارو او د جیکټو دکانونه دي. دا پکې ډېره ښایسته پلازه جوړه شوې ده چې د دې ډیزایننګ ډېر مزیدار دی. دا وګورئ. او دلته پکې بیسمنټ هم دی په دې کې او پاس چتونه هم دي. ډېر ښکلي جوړه کړل بالکل اسلام آباد غونته کې. دا وګورئ. دا ټایم اوس موږ د بازار اخر سر ته رسېدلي وو. نو دې ځایونو کې تاسو وګورئ دلته د سبزیانې او نور خوراکونه کباب وغیره دا به تاسو ته میلاویدی شي. دې ځای کې به تاسو ته غوښې به هم تاسو ته په دې ځای کې میلاویږي. دا وګورئ. دا پکې د فروټو کافي دکانونه دي. وګورئ په یو ځای باندې. دا پکې تحصیل هیډ کوارټر هسپتال ته روډ کوشش دی. دلته لاندې چې دی نو د دې تحصیل هیډ کوارټر هسپتال دی. دا اوس موږ په هغه پوینټ ولاړ یو. دا پاس روډ چې دی نو دا تللی دی سوات او انځورۍ او کونړۍ نورو علاقو ته. او چې دی نو دا بیا تللی دی ګلګیت او هغه تر چینا پورې چې دی نو دا روډ تللی دی. نو دا د دې مین جنکشن دی. دا تاسو لیدی شئ چې دا یو غشی چې دی د دې بر روډ د دې روډ دا الپورۍ خوازخیل او سوات او دا روډ چې کوم دی دا تللی دی کوستان چیلاس ګلګیت او سکردي وغیره تر هغه چینا پورې بیا دا روډ دی. لاندې په دې روډ باندې مو ډېرې ښه ښې هوټلې تاسو ته میلاویدی شي. بلکې دې ځای کې پورې غاړې یو کالونۍ د ټم کالونۍ ورته وایي. هغه د دې ځای لکه تاسو چې په سوات کې ټاونشپ ګورئ نو دغه رنګه دلته دغه کالونۍ ده او هلته ډېر ښایسته ښایسته وي آی پي هوټلې هم دي. دوستانو دا مخامخ ټم کالونۍ ده کوم چې ما تاسو ته یاده کړه. دا وګورئ دا بالکل د ټاونشپ غونته کې جوړه ده. او دې ځای کې چې دی نو ډېر وي آی پي هوټلې هم دي او بالکل په مین روډ باندې دا به تاسو ته اوس مخامخ کېږي. دا وګورئ دا مخامخ رما دا هوټل دی ښه وي آی پي هوټل دی. او دلته به تاسو ته چې دی نو د سټې دپاره ښایسته ښایسته کمرې میلاویږي. نو دا بیا مخامخ د ګلګیت والا روډ دی
او مخې ته هغه چې دی نو بشام میډوی هوټل دی دا هم ډېر وی آی پي هوټل دی نو او د دې کالونۍ نه چې دی نو کوز غاړي هغه کالونۍ نه کوز غاړي چې دی نو دریای سیند بهیږي انډسری اور کوشش کو دا پکې د سوات ډډه دي چې د منګوري ته د ملک نورو برخو ته چې دی نو ګاډي ځي ستانو دا موږ سره نن و بشام بازار په کوم کې چې موږ تاسو ته د هغې هوټلې د هغې نور تجارتي ځایونه او سرکاري ځایونه دا ټول وښودلو نو تاسو ته څنګه ولګېدلو او زه هیله لرم چې تاسو ته به ښه لګېدلي ستاسو کمنټس ما دپاره ډېره غټه معنه لري او زما پیج چینل سبسکرایب کړئ دواړه نیچر ویت سمی په نوم باندې دي ټیک ټاک اکاونټ هم زما نیچر ویت سمی په نوم باندې دی د ټولو کتونکو ډېره مننه کوم ښه ده وباد اوسئ د لوی الله په امان